أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تر هر څه مخکې بیا هم ټولو د قدر وړ محصلینو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم، په دې هیله چې جوړ روغ خوش او خوشحاله به یاست او نیکمرغۍ به مو په برخه وي. لکه څرنګه چې تاسو پوهیږئ، زموږ او ستاسو آنلاین درسونه لا هم ادامه لري. مخکې موږ او تاسو شپږ درسونه ویلي دي، په شپږ درسونو باندې موږ او تاسو بحث کړی دی، یعنې په هغې کې موږ تاسو مختلف موضوعات ویلي وو. نو نن زموږ او ستاسو اووم درس دی چې اوس موږ او تاسو رارسېدلي یو عالي نباتاتو ته، یعنې د نباتي سیستماتیک له نظره عالي نباتات پیژنو، د هغوی طبقه‌بندي، د هغوی خواص، هر څه چې له هغو څخه په دې درس کې چې موږ او تاسو بحث کوو هغه د ښځو فایلم د چې ورته رایوفایټا ویل کیږي. نو هیله من یمه چې هم همدا هم راتلونکي او هم ټول درسونه راسره تر پایه تعقیب کړئ. هغه مطالب چې موږ او تاسو به په همدې درس کې پرې بحث کوو هغه عبارت دي له لومړی امبریوفایټا، دویم یعنې د هغوی پیژنو، وروسته امبریوفایټا د نسل دوران وایو، بیا وروسته موږ او تاسو ډیر فوکس چې دی هغه د همدغو د ښځو په فایلم باندې یعنې رایوفایټا دي. لغه وروسته موږ او تاسو د رایوفایټا فایلم دوه ټولګې وایو چې هغه وروسته یو هیپاتیکا دی، او همدارنګه د هیپاتیکا آرډر څلور ټولګې بیا وایو. پسې همداسې موږ او تاسو د انترو سیروټالس آرډر وایو، بیا موږ او تاسو د ښځو د فایلم دویم ټولګۍ پاڼې لرونکې ښځې یا موسیز وایو. لغه څخه وروسته موږ تاسو د ښځو پیدایشت او انکشاف باندې بحث کوو، او وروسته د پاڼو لرونکو ښځو تکامل لولو. که چیرې موږ او تاسو لږ شاته وګرځو، یعنې زموږ او ستاسو د نباتي سیستماتیک د مضمون دویم درس ته وګرځو، موږ او تاسو په دویم درس کې د نباتاتو عصري طبقه‌بندي لوستلې وه چې موږ او تاسو ویل نباتات په دوه عالمه باندې ویشل شوي دي. لومړني عالم چې دی هغه لومړني نباتات یعنی تالوبایونټا دي، او دویم چې دی هغه امبریو بایونټا دي. وروسته بیا موږ تاسو ویلو چې لومړني نباتات په څلور سب کینګډم باندې ویشل شوي دي، په څلور سب کینګډم باندې نه. بیا وروسته موږ تاسو بحث وکړ لومړی مو په سب کینګډم آف تالوبایونټا چې په هغه کې ویروفایټا یعنی ویروسونو، په دې موږ تاسو بحث وکړ. بیا موږ تاسو دویم کینګډم ته رالو چې هلته موږ تاسو پروکاریوټا وپېژندل، چې هلته بکټریا وو، همدارنګه اوبلنشنه الجی وله. بیا وروسته موږ تاسو په اپلاسټیډا نباتاتو باندې بحث وکړ چې هغه مایکروفایټا او همدارنګه میکزوفایټا وه، چې یعنې پنجان او پوپنکونه وه. پنګسونو کې بیا موږ تاسو پایکومایسیټس، اسکومایسیټس، بسیډومایسیټس او ډیټرومایسیټس دا ټول موږ تاسو ولوستله. لغه څخه وروسته بیا موږ تاسو سلرم سب کینګډم د لومړني نباتاتو ولوسته چې په هغه کې کریسوفایټا وو، زنتوفایټا وو، ډاټوموفایټا وو، یوګلینوفایټا وو، پایکوفایټا وو، روډوفایټا وو، کلوروفایټا وو، لیکینوفایټا وو. په دې ټولو باندې موږ تاسو په هر یو باندې په جلا جلا ډول سره په وضاحت سره بحث کړی دی. بیا دویم ټولګۍ چې دی یعنی کینګډم چې دی هغه عالي نباتات دي. اوس چې موږ او تاسو رارسېدلي یو هغه همدغه کینګډم ته رارسېدلي، یعنې موږ او تاسو عالي نباتات ولولو چې ورته امبریو بایونټا ویل کیږي. نو په لومړي قدم کې به موږ او تاسو لکه څرنګه چې د لومړني نباتات په څلور سب کینګډم باندې ویشل شوي وه، نو دغه عالي نباتات هم همداسې په سب کینګډمونو باندې ویشل شوي دي، یعنې عالي نباتات په څلور سب عالم یا سب کینګډم باندې ویشل شوي دي. چې له هغو څخه لومړی چې دی هغه سب کینګډم آف فیروکرومو بایونټا دی، چې په هغو کې یې برایوفایټا دی لومړی. یعنې اوس موږ او تاسو لومړی به موږ او تاسو په همدغو برایوفایټاو باندې بحث کوو، یعنې موږ او تاسو ډیر فوکس چې دی په همدې درس کې هغه همدغه برایوفایټا دی. بیا به وروسته موږ او تاسو زو سب کینګډم آف فیروکرومو بایونټا آرکیګناټا ته به زو، بیا ورته چیګوناټا ته زو، بیا وروسته ګیوناټا ته زو، چې په هغه کې انتوفایټا ریکورډیډون او مونوکوټیډون دي. اوس موږ او تاسو په برایوفایټا باندې د عالي نباتاتو په یوه سب کینګډم باندې بحث کوو.
مخکې را دی چې موږ او تاسو لارسو سدا و رایوفایټا یعنی خزو ته لارسو موږ او تاسو ملای امبریوفایټا یعنی عالی نباتات پیژنو د دغه عالی نباتاتو د تکاملي سیر له نظر یې له طالبینټاو څخه منشا اخیستې ده یعنی په تکاملي نظریه په اساس کې چیر موږ او تاسو ورته ګورو عالی نباتات له لومړنیو نباتاتو څخه منځ ته راغلي دي یعنی امبریوفایټا لتالو باینټاو څخه من سره غل دي چې موږ تاسو په کوم لمنې نه به د الجانو پنجانو په پنکونو باندې ډایټومونو باندې په سانو بکټریاو باندې بکټریاو باندې باندې ټول باندې موږ تاسو بحث کړی وو دوی وایي چې دغه اړین نباتات له هغوی څخه من سره غل دي یعنی منی منشا چې د هغه د نباتاتو الجان دي له غوسخه یعنی هغه طالبین ته دي له غوسخه هم دغه امبریوفایټا منستر غری دي یعنی له غوی څخه من شاخصت یده یعنی علی نباتات ابتدایي څخه منستر غری دي دغه علی نباتات کلوروفیل ا او بی لري یعنی کلوروفیل چې دی هغه مختلف ډولونه لري لکه کلوروفیل ا بی سی دی سی او دی کلوروفیلونه چې دی هغه په لمړنیو نباتاتو یعنی طالبین ته وکشتون درلود چغ الجانو پنجانو غنور و البته په الجانو کې پنجانو کې نسته همدارنګه کلوروفیل ا او بی چې د فوتوسنتیز عملیا په نباتاتو په عالی نباتاتو کې سر ترسوي هغه په همدغه عالی نباتاتو کې شتون لري د دوی حجروي دیوال له سلولوز چې یو څوک مته کندې لدې څخه جوړ شوی دی چې درسو د دې حجرې ساتنه وکي او هم د موادو په تبادله کې مرسته وکړي دوی د میوسیس ویش ورسته جنسی سپورونه تولیدوي یعنی جنسی گمیټونه تولیدوي دا جنسی اجری دي چې لږ څه بیا ورسته خپل نسل ته دوام ورکوي دوی د زایلم او فلویم انتقالي انساج لري یعنی دا مرتاس چې دلته په شکل کې ویني دا یو عالی نبات دی دوی که چیر مرتاس په یو کراس سیکشن کې راواخو دوی د زندواس کولر ټیشو دي یعنی دوی چې دی زایلم او فلویم انساج لري همداس مختلف انساج په دوی کې لدر کیږي د دوی په اپیډرمس کې سوري د سټوماټا په نامه سره دی یعنی په همدغه پاڼو کې په پاڼو کې د سټوماټا په نامه سوري سره دلته په افر او لور اپیډرمس کې شتون لري یعنی پاڼې په چپا او راست واړو خو کې تر څو د اکسیجن په دخول او خروج د کاربن ډای اکسایډ په دخول او خروج کې چې وکړي همکاري وکړي د دوی بدن یې ساکی رشی او پانی لر یعنی دوی چی دی حقیقی رشی ساکی او پانی لری پا عموم کی که چیری مو رو تاسو ده نباتاتو پا اروجنیتیک تری پا نظر که ونیسو یعنی دوی تکاملی درخت ده دست شکل لری یعنی مو رو تاسو ویلا چی علی نباتات چی پا ده غشنه شکل کلی تشودل سوی دی دا علی نباتات دی دوی له ابتدایي هم ساده نباتاتو څخه منځ ته راغلي دغه ټول چې تاسو وینئ دا هغه لمړني نباتات دي دا لمړني نباتات دي کله چې بیا تکامل د نظریه په اساس باندې تکامل وکړي دا هغه څخه بیا عالی نباتات منځ ته راغله یعنی اوریجن آف کلوروفلاست بای سمپچر کمپریچر آن سای بکټریا وید کلوروفیل ا یعنی لمړني منشا د همدغه نباتاتو چې دا هغه ده چې څو د ساده نباتاتو څخه سوا ارکیا فلاستیدیا یعنی دوی چې و د ارکیا فلاستیدا په نامه سره یعنی د لاندې چې و انساج په دوی کې شتون نه درلودي اما فلاستیدونه بکشي شتون درلودي چې دوی د زینو کیمیاوي مواد یعنی اوزي مواد د کلوروفیل ډي پایکو اریترینز امدارنګ پایکو بیلینز چې دا خپل د الجانو ته سور رنگ ورکوي د دوه په لرول په اساس باندې الجانو سر رنگ دوی نه ریډ الجو سره منځ راتلله ورسته بیا کلوروفیل بی منځ راغلی هم داسې الفا او بیتا کارټونویډز چې دا کارټونویډ ډولونه دي چې مختلف نسواري جړ او مختلف رنگونه لري دوی بیا هم گرین الجی یعنی زرغونو الجانو ته چې هغه کلوروفایټا او کاروفایټا شتون درلو دي دا رنگ ورکي کله چې دغه نباتات منځ راغله هم داسې رنگونه درلوده نو لهم دغه څخه منشا واخیسته جنینی یم امبریوفایټا یم سپرماتوفایټا یعنی اوریجن اف ملټی سلولر امبریوز یعنی له دوی څخه منشا واخیسته سو حجروي جنین کله چې سو حجروي جنین منځ راغلی په لمړي سر کې چې منځ راغله هغه چې شو رایوفایټس
چې په هغو کې موسس یعنی ښځې همدارنګه ګلکان شتون درلودی. له هغه څخه وروسته بیا واسکولر ټیشو نباتاتو څنګه کړده تکامل یې وکړ، ځان ته اختیار کړی، پیدا کړده چې په هغه کې بیا فیرنس یعنی چې شوه سرخصونه وه او داسې نور مهم په دوی کې شتون درلودی. بالاخره تخمونه منځته راغله، تخمو څخه بیا ځینې نباتات منځته راغله. یعنی دلته که چیرې موږ تاسو وګورو دوی په دې شکل سره داسې تکامل د نظریې په اساس باندې تکامل کړی دی. اوس موږ تاسو د امبریو فایټا د نسل دوران وایو، یعنی په امبریو فایټا کې بیا د رایو فایټا د نسل دوران وایو. په لومړي سر کې موږ تاسو باید چې توجه وکړو همدغو کی ټو لیډز، یعنی چې موږ تاسو لارښوونه کوي، یعنی دلته مختلف رنګونه یعنی کی ورډ شتون لري. په دغه رنګ کې چې تاسو ګورئ په داشنه رنګ کې دا هپلوئید سټیج دی، یعنی چې هغه د سنگل سیټ کروموزومو لرونکي وي. هغه څخه وروسته بیا به دا ژیړ رنګ چې دی هغه ډیپلوئید دی، او په دا بنجړي رنګ چې کوم دی هغه ترپلوئید یعنی ټرایپلوئید، یعنی دا د درې سیټ کروموزومو درلودونکي حجرې دي. د نسل د دوی د نسل دوران ته که چیرې موږ او تاسو وګورو دا په دې شکل سره ده، یعنی په لومړي سر کې موږ او تاسو پوهیږو چې د نبات یو ګل که چیرې په نظر کې ونیسو، یعنی دا تاسو فرض کړئ چې دا یو پوخ بالغ څه شی دی، ګل دی د نباتاتو چې هغه څه شی وي د دوه ان کروموزومو درلودونکی وي. یعنی په هغه کې یو د نارینه څخه راغلی وي کروموزومونه، او بل سیټ له دغه څخه راغلی ښځینهو څخه نتیجه کې چې رامنځته کړی وي ګل رامنځته کړی وي. دغه ګل بیا چې کله انکشاف وکړي او یو بالغ ګل ورڅخه منځته راشي، دا د مختلفو برخو درلودونکي وي. نه یعنی دا سیپل یعنی ګلملې پاڼې دي، پیټلز ګل پاڼې دي، همداسې په دوی کې مهم جوړښتونه شتون لري چې هغه څه شي دي، یو نارینه اله او بله هم ښځینه اله ده. یعنی په دوی کې څه شتون لري؟ په دوی کې سټیمن یعنی نارینه اله، همداسي پیسټل یعنی شزینه الی پکې شتون لري. یعنی سټیمن نارینه الی او پیسټل شزینه الی شتون لري په دوی کې. اوس نو همدغه دغه چې تاسو موږ وګورو نارینه اله بیا له دوو برخو جوړه شوی وي. دغه په سر کې چې تاسو دغه ژړ رنګ ګوري دا ته وایي انتر، او دغه انتر چې باندې تکیه لګولې ده دا عبارت دی له فلامین څخه. یعنی دا مرو تاسو وګور انتا دی، په انتر کې بیا خپل چې شي دی پولینونه شتون لري. یعنی په همدې انتر کې بیا پولینونه یعنی نارینه جنسي ګمیټونه چې ورته ګردا ویل کیږي هغه تولیدیږي. همداسې د دوی په شزینه علاقه یعنی په چیش کې پیسټل کې بیا تخمدانونه یعنی اورې شتون لري. اورې بیا د تخمو درلودونکي وي، یعنی همدغه تخمی چې دی په تخمدانو کې شتون لري دا بیا شزینه جنسي حجرې دي، یعنی شزینه ګمیونټونه دي. وروسته کله چې انتر یعنی چې شي په ګل کې شتون لري، هغه د انتر البته نارینه اله د انتر درلودونکي وي. په انتر کې چې تولیدیږي د پولین دانې تولیدیږي، یا هم چې شي ګردې تولیدیږي. همدغه ګرده چې شي ورته ویل کیږي مایکروسپور. مایکروسپور بیا وروسته د میوسس په وسیله باندې تنکسي حجروي ویش په وسیله باندې ویش کوي. کله چې ویش وکړي له هغې څخه بیا چې شي رامنځته کیږي پورین ګرین چې هغه د ان سیټ یعنی د سنگل سیټ کروموزوم درلودونکي وي. وروسته له همدغه د همدې په نتیجه کې بیا یعنی دا په درېیم پړاو کې پولین تولید شي، نارینه جنسي ګمیټ تولید شو. کله چې دا تولید شي وروسته بیا کله چې تخمه هم همداسې انکشاف کوي، یعنی تخمه وي په څلورم قدم کې څه کیږي، همدغه تخمه هم د میوسس حجروي ویش تر نظر لاندې راځي، یعنی همدغه میوسس په دوی کې هم واقع کیږي. کله چې دا پکشي واقع سي همداسې تخمې چې دي هغه هم یو ان سیټ کروموزومو درلودونکي تخمې تولید سي. کله چې دا تولید سي له هغې څخه وروسته بیا دغه پولین چې تولید شوی و
دا همدغه شزینه الیه ترازی، یعنی لغه څخه د باد حشرات او اوبو پوسله باندې را انتقالیږي. نه یعنی دلته موږ تاسو ګورو چې پولین تولید شوی وو، پولین چې کله تولید سي بیا راځي و شزینه الیه ته. یعنی شزینه الیه چې دا به د درو برخو دلدنګي وجود استګما ده، استګما سټایل او اووري پامدغه استګما باندې همدغه پولین دلته پریوزي. کله چې دلته پریوزي دلته داسې یو ټوب تشکیلوي. کله چې ټیوب تشکیل کی بیا د همدغه ټیوب وسیله باندې همدغه پولین ځان رسوي او تخمیته. کله چې هلته ځان ورسوي لاغې څخه ورسته بیا چې واقع کیږي د جنین په کسوړه کې، یعنی دا خپل چې د جنین کسوړه ده. دلته هغه شتون درلودي پولین ټیوب وسیله باندې، پولین راځي همدلته همدغه تخمیته. کله چې دلته راسي نو په همدغه ځای کې بیا په د دې بیا په پرژم قدم کې چې کیږي پټلایزیشن واقع کیږي، یعنی الکا کیږي. یعنی نارینه او ښځینه ګمنټونه پولین او تخمه سره یوځای کیږي، الکا واقع کیږي. کله چې دا الکا واقع شي دلته نو همدغه سپرم چې دا ډیسچارج، یعنی دا چې دی کار نه کوي، هغه د سپرم نقلی د لودون کوي، هغه یو ان سیټ وي، هغه یا تخمه چې دا هغه هم چې وي د ان در لودون کوي. په اوم قدم کې بیا چې رامنځته کیږي زایګوټ، رامنځته کیږي زایګوټ خپل د 2N کروموزوم درلودونکي، یعنی 2 سټ کروموزومونه په غوږ کې شتون لري. یو چې و هغه د پولین څخه نارینه الیه څخه و، او بل چې و د ښځینه الیه یعنی تخمی څخه منځ راغلی و. کله چې دا منځ راسي لاغې څخه ورسته بیا، یعنی زایګوټ منځ راځي، ل زایګوټ څخه بیا ورسته جنین منځ راځي. جنین خپل د 2N کروموزوم درلودونکي وي چې په غوږ کې د غذایي مواد ذخیره هم شتون لري، لا غیز خور د سټکوټ تخم پوښ هم شتون لري. همدغه چې دا مکمل تخم جوړ شي، کله چې مکمل تخم جوړ شي بیا چې کله موږ او تاسو همدغه تخم په ځمکه کې تر شرایط لاندې واچو، ولته او به اکسیجن رڼا هر څه شتون در لري، بیا هغه همدغه تخم بیا جرمینیشن کوي، یعنی نیش کوي، نیش وهي. کله چې نیش وهي بل اخره بیا له همدغه تخم څخه بیا یو نبات منستراز، یعنی غټ ځوان نبات منستراز، دغه نبات بیا ګل کوي، بل اخره بیا همدغه سایکل همداسې جریان لري. ان دا سایکل همداسې بیا ورسته ادامه لري. یو ځل بیا ور باندې پام دی چکل باندې بحث کوو. لمړی سر کې ګل وی، یعنی ګل یو بالغ ګل تولید شوی چې هغه د 2N د 2 سټو کروموزومو درلودن کوي. یو له نارینه الیه بل ښځینه الیه، یعنی له پلار بل له مور څخه شکړی بیا اخیستی. په نارینه الیه کې انتر شتون لري چې هغه نارینه جنسي ګمنټونه تولیدوي. همداسې دغه د میوسس ویش لاندې راځي، همدغه نارینه جنسي الیه کې همدغه ګردی. کله چې دا تر میوسس ویش لاندې راځي نو بیا دوی چې شکوي ویش کوي، یعنی لمړی تر میوسس ویش لاندې راځي چې هغه یو ان سنگل سیټ کروموزومونو حجره یا پولین تولید کوي. ورسته بیا د مایتوسس تر ویش لاندې راځي چې هغه بیا هم چې وي د یو ان کروموزومو درلودونکي، یعنی بیا کې ډی ایجنسی حجره منځ راسي. تخمه هم همداسې انکشاف کوي تر میوسس ویش لاندې راځي، هغه کې بیا یو ان لرونکې، یو ان کروموزوم لرونکې تخمه تولیدیږي. بیا تر مایتوسس ویش لاندې راځي چې بالاخره اګه هم یو ان کروموزومونه لري. همدغه پولین بیا راځي په نارینه الی پستګما، دربط په ښځینه الی پستګما باندې پریوزي، په غیر باندې چې پریوزي په یو ټیوب تشکیل وي. همدغه ټیوب وسیله باندې بیا دا راځي و تخمیه ته. په تخمه کې پټلایزیشن ان الکا واقع کیږي. کله چې الکا واقع شي زایګوټ رامنځته کیږي، یعنی نارینه او ښځینه الی، البته د نارینه الی څخه پولین یا هم ګرده او د شزنه الی څخه تخمه د چ سره یو ځای سي الکا واکی سي د الکا څخه رامنځته کیدونکي حجره بهر ته زایګوټ څخه، زایګوټ څخه ورسته بیا جنین منځ راځي. یعنی زایګوټ انکشاف وکي، حجره ویش سره ورسوي، مایتوسس لغې څخه بیا جنین منځ راځي. جنین چې دی هغه مکمل یو تخم دی. له تخم چې بیا موږ تاسو په ځمکه شین کولې غې څخه بیا هغه بیا شین کیږي، نه بات منځ نه بات څخه یو بالغ نه بات منځ راځي، بیا اخر هغه بیا ګول وکړي. یعنی په دې شکل کې موږ تاسو په ساده ډول سره لیدلای شو. په لومړي سر کې د چې شي نارینه او ښځینه ګمیټونه وي، یعنی په دې شکل چې تاسو ګورئ د نارینه ګمیټ او د ښځینه ګمیټ، دا سره یوځای کیږي دوه انسانه ګمی په وسیله، یعنی دوه دانې جنسي حجرې سره یوځای کیږي، زایګوټ منځ ته راوړي.
زایګوټ څخه په جنین باندې چې کوي انکشاف کوي، د جنین څخه به ورسته یو مکمل نبات منځ ته، مکمل نبات بیا یې په سره باندې ویش کوي، بیا ګمیټونه تولیدوي چې بالاخره بیا هغه د سایکل جریان لري. په دې سب کینګډم کې لاندې عمده فایلمونه شتون، یعنی په کم کې د عالي نباتاتو په سب کینګډم کې، یعنی په امبریوفایټا کې. لومړی چې د لغو څخه برایوفایټا د چمنو تاسو په همدې درس کې پرې بحث کوو. همداسې لایکوپوډوفایټا دي، په راتلونکي کې بیا وایو ارتروفایټا دي، ټروفایټا دي، سیکاډوفایټا دي، سینیکوفایټا دي، همدار انتوفایټا دي، کینوفوروفایټا دي. هر یو امنو تاسو بیا جلا جلا تشریح کوو. اوس موږ تاسو لومړی چې ور باندې بحث کوو هغه همدغه برایوفایټا دي. موږ تاسو راځو رایوفایټا هم د ښځو فایلم ته. دوی د وچې پخوانی نباتات ډیر ساده جوړښت لري، یعنی بدن چې دی هغه ډیر ساده دی. عالي نباتات له همدغو په لومړي ځل چې منځته راغل راښکاره سول هغه همدغه رایوفایټا وه. د وچو دوی په وچو سیمو کې چې کوي ژوند کوي د سراحت په حالت کې وي. کله چې بیا اوبه ورته برابر سي دوی په خپل انکشاف باندې وده باندې پیل کوي. د دوی بدن چې دی تالوس دی، یعنی بدوی کې اګیرې شیطانیا پاڼې چې دي هغه نه لیدل کیږي. پاڼې او تنیا یا عالي نمایندگان لري، یعنی به دوی هغه نباتات کوم چې پاڼې او تنیا لري هغه غټ غټ نمایندگان دي. دوی ریښې نه لري، رایزایډز لري، یعنی رایزایډز چې دي هغه ریښو ته ورته جوړښتونه دي چې په وسیله باندې دوی اوبه منرالي مواد جذبوي. ګمیټوفایټونه یې زوجي دي، یعنی دوی تکثر په زوجي ډول سره دوی سفوروفایټ عبارت لري له سفوروګني څخه، یعنې د سپورونو له تولید څخه چې بیا یو بل دغسې د ځان په شان ورته نبات منځته راوړي. لس بورونو څخه اولنی رشتہ یا نطفه چې منځ راځي هغه ته فرټینما ویل کیږي، یعنی لس بور څخه چې منځ یو حجره منځ راځي هغه عبارت له چی څخه وي؟ لمدغه فرټینما څخه وي. د الجی رشتہ ته ورته جوړښت لري، دا سره کوم انکشاف کوي بیا د الجی رشتہ ته ورته جوړښت لري او ورسته انکشاف کوي او یو رسیدلې نه بعد منځ ته راوړي. ځینې مولفین ورته ارکیا انټام اټراکیټا وای، ځکه چې دوی انتقالي انساج زایلم او فلویم یعنی واسکولر ټیشو نه لري. آب په معنا د نه دی او ټراکیټا په معنا دی د انتقالي انساج دی، یعنی دوی بېله واسکولر سیستم دی. او ځینې ور د نباتاتو زومه چې ته یې نه هم ویل کېږي، دوی په وچه کې هم په اوبو کې ژوند کولای سي، په وچه کې ژوند کوي. کله چې د اوبه ورته برابر سي بیا په انکشاف باندې پیل کوي. دوی د نوي د درجې تکامل او د سو موادو د لاسته راوړلو له امله ډېر اهمیت لري، یعنی دوی امر تاسو وایو چې ساده نبات عالي نبات ساده او زخمن سره غری دي. په عالي نباتاتو کې بیا تر ټولو ساده چې دي هغه همدغه خز یعنی رایوفایټا دي. نو له همدې امله د مطالعې له نظره ډیر اهمیت لري. د رایوفایټا فایلم په دوه ټولګو باندې ویشل شوی دی. لومړی چې دی هغه هیپاتیکا یعنی کبدي خز دي، لکه څنګه چې دوی پاڼې چې دي هغه ولایور یعنی ینه تا ور جوړش لري، نو ذکر ته کبدی خز هم ویل کیږي او پاډړن پاډل لرونکې خز هم موسس دي. موږ تاسو ور نه نه ټولګي د کبدی خز مطالعه کوي، یعنی هیپاتیکا. د هیپاتیکا چې دی د تعلق سره باندې تاسو سر به رساکا او پاډل لرونکې خز هم پکښتا، یعنی داسې مهارت پکښ هم سته چې تعلق ته ورته جوړش لري او داسې هم سته پکښ چې هغه کې پاڼه ساکا ورشل لري. ځینې سو شحمي حجرې لري چې شحمیات یې د ایته د غړو له مخلوط څخه عبارت دي، یعنې ځینې ترشحي حجرې چې هغه شام تولیدوي چې په هغه کې ایتر او غړي د دواړو سره مخلوط وي دا تولیدوي او د حیواناتو له خوړو څخه نبات ساتنه کوي، ځکه دا داسې زهرجن یعنی تریخ خوند لري، نو ځکه نباتات البته حیوانات هغه نه خوري. نمایندګان یې عبارت له مارکانشا څخه دي، یعنی څه دي؟ نماینده مرکنشیا د امرو تاسو په همدغه مرکنشیا باندې بحث کوو. د هیپاتیکا د جنس اکثره نوې په یو په مربوطه ځایونو او ځینې اوبو کې ژوند کوي، اندې په مرتوب ځایونو کې ژوند کوي. ګمیټوفایټ یو سو مشخص انساج لري چې خارجي طبقه یې عبارت له کیټین څخه، یعنی کیټین چې د هغه مواد دي چې د خارجي طبقه یې ورڅخه جوړه شوې ده. دوی ته هغه د پوزنۍ افیډرمس ویل کیږي، کوم برخه چې لکه یوټین څخه جوړه شوې ده. کومه طبقه هغه عبارت دی له اپیډرمس څخه او دا لرونکی د سوریو وي چې د هوایي کڅوړو خواته امتداد لري. لمدې له دنیا او کشتاني اپیډرمس شتون لري چې لرونکی د رایزایډز دي چې د مدني موادو د اوبو جذب دنده په غاړه لري
پرازیت مړه تاسو ویل چې دا حقیقي ریښې نه دي بلکې ریښو ته ورته جوړښتونه دي. اوس مړه تاسو راځو د هیپاتیکا د ژوند دوران و، یعنی د رایوفایټا لمنی ټولګې چې کبدي خز یا هیپاتیکا ولې په همدغه هیپاتیکا کې بیا مړه تاسو د نمایندګانو په حیث باندې مرکنشا مطالعه کوو. د هغې لایف سایکل مړه تاسو لولو په لومړني سر کې که چیرې مړه تاسو دلته وګورو دا یو نباتات یعنی د څه شي دي مرکانشه نباتات چې دوی پر ډول سره تک انکشاف کړی دي، یعنی غټ شوي دي، یعنی دا چې دي په ښه یا هم رسېدلي هیپاتیکا وي دي. دلته مړه تاسو ګورو چې دا تالوس د څه شي دي د پیمن ګمیټوفایټ دي، یعنی د نارینه البته د ښځینه ګمیټوفایټ یعنی ښځینه نبات دي. همداسې دلته چې مړه تاسو ګورو دا د نارینه ګمیټوفایټ نبات یعنی نارینه نبات دي. د همدغه دواړو څخه بیا جنسي جوړښتونه شتون لري چې چیرته جنسي ګمیټونه تولیدیږي، یعنی دلته مړه تاسو ګورو چې تالوس فیمیل ګمیټوفایټ په دې کې بیا جوړښتون لري چې ورته څه ویل کیږي، ارکی ګونیفور ویل کیږي. همدغه ارکی ګونیفور کې بیا جوړښتون لري چې ورته ارکی ګونیوم ویل کیږي. ارکی ګونیوم هغه جوړښت دی چې په هغې کې د ښځینه نباتاتو جنسي ګمیټونه یعنی هګۍ شتون لري، یعنی هلته څه شتون لري؟ هګۍ شتون لري. دا هګۍ انکشاف وکړي یعنی په هګۍ باندې تولید شي. همداسې تالوس میل ګمیټوفایټ یعنی نارینه ګمیټوفایټ یا نبات همداسې په هغه کې بیا د څه شي پر ځای باندې د همدغه ارکی ګونیفور په ځای باندې بیا بل جوړښتون لري چې هغې ته بیا څه ویل کیږي؟ انتریډیوفور ویل کیږي. یعنی لکه څرنګه چې مړه تاسو په فیمیل ګمیټوفایټ یا هم په ښځینه نبات کې ارکی ګونیفور شتون درلود، دلته بیا انتریډیوفور شتون لري. د ښځینه جنسي ګمیټونو تولیدونکي ته ارکی ګونیفور ویل کیږي، او د نارینه د جنسي ګمیټونو تولیدونکي جوړښت عبارت دی له انتریډیوفور څخه. انتریډیوفور کې بیا خپله چې شتون لري انتریډیا شتون لري. په انتریډیا کې بیا جنسي ګمیټونه نارینه جنسي ګمیټونه یعنی سپرم شتون لري، یعنی سپرم هم چې شي تولید شي هګۍ هم تولید شي. دا هګۍ ده او دا سپرم دی. دغه دواړه چې کله تولید شي بیا د دوی په وسیله باندې فرټلایزیشن انکا واقع کیږي، یعنی ارکی ګونیوم او انتریډیوم سره یوځای شي هګۍ او سپرم په نتیجه کې الکا رامنځته شي. یعنې دلته مړه تاسو ګورو دلته دوی یو له بل سره الکا شوي دي. کله چې الکا شوي بیا زایګوټ تشکیلوي. کله چې زایګوټ تشکیل کړي له زایګوټ څخه بیا امبریو یعنی جنین منځته راځي. جنین بیا انکشاف کوي. کله چې انکشاف وکړي بالاخره بیرته په یو کامل نبات باندې بدلیږي، یعنی دا کامل یو کامل نبات دی. همدغه بیا داسې دا سایکل همداسې ادامه لري، دا سایکل همداسې تکرارېږي. یعنی په دې شکل کې مړه تاسو په ساده ډول سره لیدلی سونه. په لومړي سر کې یو یعنی څه شي وي ښځینه ګمیټوفایټ وي، همدارنګه بل نارینه ګمیټوفایټ وي. دوی سپروفایټونه تولیدوي چې هغه انتریډیا یعنی څه شي وي نارینه ګمیټونه وي. همداسې همدغه بیا ګمیټوفایټ وي ارګنیا تولیدوي، هغه بیا سپرم تولیدوي. دلته په دې شکل کې یوه غلطي سوې ده، یعنی هغه جوړس چې په هغې کې سپرم تولیدیږي هغه عبارت له انتریډیا څخه دی، او په هغه کې چې هګۍ تولیدیږي هغه جوړش عبارت له ارکیګنیا څخه. دا شکل په کتاب کې غلط لیکل شوی دی. نو موږ ته به فرض کړو چې سپرم او هګۍ چې شوه تولید شوه، سپرم او هګۍ تولید شوه. کله چې دا تولید شي انکشاف وکړي دا چې الکاسي زایګوټ رامنځته، زایګوټ دوه ان یعنی د دوو سیټ کروموزمو درلودونکی وي. یو سیټ له چا څخه وي؟ له پلار څخه وي، یم نرینه څخه وي، او بل له ښځینه څخه وي. نو دا د دوو سیټو کروموزمو درلودونکی وي. دا بیا زایګوټ جوړ شي، زایګوټ انکشاف کوي، په جنین باندې بدلي، جنین د کپسول او د لکۍ د قاعدې درلودونکی وي. کله چې دا تولید شي د سپر بیا د سپور مورنۍ حجره چې د دوه ان کروموزمو درلودونکي وي دا تولیدیږي. له هغې څخه بیا وروسته بیا هر یو همداسې سپورونه تولیدیږي. له دغو سپورونو څخه بیا همداسې تالوس ته ورته جوړښتونه تولیدیږي چې بیا دا سایکل همداسې ادامه لري. د هیپاتیکا ارډر څلور ټولګې لري.
لمړی چې دی هغه مارکن انټیالیس آرډر دی چې موږ تاسو دا اوس د سایکل دوران یو وایو. دویم چې دی هغه ټونګر مینالیس آرډر دی. همداسې دریم چې دی هغه موږ تاسو دریم آرډر وینو چې هغه اسفایرو کارفلس آرډر دی. او څلورم آرډر چې دی هغه انتو سیروټالیس آرډر دی. موږ دلته یوازې او یوازې انترو سیروټالیس په آرډر باندې بحث کوو، هغه مطالعه کوو. د انتروسیټالیس آرډر دا آرډر بیا دوه مهمې کورنۍ لري. یو چې دی هغه انوټو تایلیسیس دی، همدارنګه دویم چې دی هغه انتو سیروټاسیا دی. دوی دواړه ډورسل ګمیټوفایټ لري، ډورسو وایي زهري ته او وینټرل وایي بطنی ته، یعنی دوی چې دی زهري بطنی جنسي حجرې لري په دغه ځای کې شتون لري. په متدله او هارایي سیمو کې تودو او متدلو سیمو کې ژوند کوي. تالوس یې د رازرونو په وسیله باندې په ځمکه کې ټینګ سوی وي، یعنې داسې دوی شکل مختل تالوس ته ورته دی. دوی رازویټ لري، داسې کې ریښې نه وي. د دغه رازویټ په وسیله باندې دا نبات ټینګ ساتل سوی وي او دا چې شوي غاب ډول وي، تر اوسه 5 سانتي متره اوږدوالی لري او په شنو رنګونو سره پیدا کیږي. موږ تاسو ته په شکل کې په شډول سره مشاهده او مطالعه کولای شو. دویم ټولګی چې دی هغه موږ تاسو پاڼې لرونکې ښځې یا هم موسس لرو، یعنی منی ټولګی چې و هغه موږ تاسو هیپاتیکا باندې بحث وکړي، چې هغه که بدی ښځې وي په هغې کې مو مارکناشیا باندې بحث وکړي، د هغې د ژوند دوران ووایو، په هغې کې مو به یوه کورنۍ وویله. موږ تاسو اوس راځو دویم ټولګي ته چې هغه موسس دی. د ښځو د سفور اولنۍ حجره د نور په شمول باندې پروټینیما ده، یعنی د غرمنۍ حجره چې له سپور څخه منځته راځي دا نطفه دا پروټینیما نومیږي. بیا ګمیټوفورونه جوړوي. ګمیټوفورونه یعنی جنسي حجرې تولید کړي، بیا ورڅخه نور همداسې سایکل سرته رسېږي چې بیا ورڅخه نبات منځته راځي. دوی د کلوروفلاس درلودونکي دي، غذایي مواد په خپله تهیه کوي. په همدغه کلوروفلاس کې بیا کلوروپل شتون لري چې هغه بیا رڼا جذبوي، د فوتوسنتیز عملیه سرته رسول کیږي. ساکې یې شعاعي جوړښت لري، یعنی دوی ساکې چې دی هغه داسې شعاعي یعنی وړانګیز جوړښت لري. له پاسه یې پاڼې وي. دوی د ځینو تارونو لنډې غوټۍ تولیدوي او هر یوې د ښځو نباتات منځته راوړي. یعنې موږ تاسو ګورل د دوی غوټۍ تولیدوي چې همدغه کې بیا دا جنسي ګمیټونه شتون لري چې بیا ورڅخه نبات منځته راځي. ځینې رشتې یې ځمکې ته ځي او رازایډز منځته راوړي. رازایډ چې دی هغه کې ریښې نه دي، موږ تاسو باندې مخکې بحث کړی دی، او ورڅخه نباتات منځته راځي. د پاڼې لرونکې ښځې درې آرډره لري. په دوی کې درې آرډره شتون. لومړی چې دی هغه د ترخي یا د سپینو ښځو آرډر دی، یم چې هغې ته سپنجلس ویل کیږي. یوازینۍ کورنۍ چې په دوی کې شتون لري هغه د سپنجرانسی ده. د سفینګنم یو جنس په دوی کې شتون لري چې هغه 350 نوي لري. د ځمکې پر مخ هواری وي او د شمالي نیمې کورې په معتدلو سیمو کې دوی پیدا کیږي. د دویم آرډر چې دی هغه د اندراشیا آرډر دی. یوازینۍ کورنۍ چې په دوی کې شتون لري هغه د اندراشیا ده. درې جنس په دوی کې شتون لري چې همدغه درې جنس یې بیا دوه نوي کورنۍ البته نوي لري. د تیږو د پاسه په شین رنګ سره لیدل کیږي. د دوی نوي له ترکتیکا بیا انترکتیکا په دغو ځایونو کې خپرې سوي دي، هلته منتشرې سوي دي او هلته شتون لري، هلته ژوند کوي، انکشاف کوي. دریم آرډر چې دی هغه شنه یا نسواري ښځه دي چې ورته ریالیس ویل کیږي. د آرډر بیا یو لاکو 15,000 نوي لري. له انترکتیکا نیولې تر انترکتیکا پورې دوی هم موندل کیږي چې هغه یخې سیمې دي. په غرونو او هرایي سیمو کې ډېرې ګاڼې او متنوع دي. پاڼې یې د ساکو په پوکاني او منځني برخه کې په ښه ډول وده کوي او شین رنګ لري. ښې د ساکې په کښدني برخه کې شتون لري د نورو محتاطو په رقم باندې. د ښځو پیدایشت او انکشاف. ښځې ډېر پخواني نباتات دي، یعنی دوی بالکل ډېر پخواني نباتات دي او دواړه ټولګۍ یې رایوفایټا یا هم رایوفایټا یا ښځې او هیپاتیکا په احتمالي ډول د سلور او د دې څخه مخکې دوره کې منځته راغلي دي. سلور خپله د جیولوجیکي دورو څخه چې یوې فالیو زویکو بیا میزو زویکو بیا بل مختلف داسې دورې درې دورې شتون درلودی.
لمړنۍ په هغو کې چې وه هغه فایلم زویک و. فایلم زویک تقریبا 523 میلیونه کاله مخکې پیل شوه، او همداسې 201 نوي کاله مخکې پای ته ورسېده. دوی وي دا د همدغه دورې څخه، دغه د څلور دوره د همدغه پالزیک دورو څخه ده، یعنی 523 میلیونه کاله مخکې وه. په هیپاتیکا کې تالوس لرونکي شکلونه نسبتا پاڼو او ساکو لرونکو ته مخکې منځته راغلي دي. د سپنجلس ارډر یو پخوانی ارډر دی چې د پالزیک په دوره کې شمیرل کیږي، یعنی د پالزیک دوره مخکې ما تاسو ته ویل چې پالزیک چې دا یو جیولوجیکي دوره ده چې له دوو کلمو لاتیني څخه اخیستل شوې ده چې فالی وایي زوړ ته او زویک وایي حیوان ته، یعنی دا د په زړو حیواناتو دوره وه چې 523 میلیونه کاله مخکې پیل شوې وه. همدغه د څلور دوره بیا د همدې دورې یو برخه وه. دلته که چیرې مونږ تاسو د همدغه ښځو پیدایښت او انکشاف په نظر کې ونیسو، ښځې دلته مونږ تاسو چې په همدغه درخته کې ګورو په همدغه ځای کې شتون لري. یعنی په لومړي سر کې دغه ژړ شکل چې مونږ تاسو ګورو دا کوم نباتات دي؟ ترایوفایټا دي. هغه نباتات کوم چې انتقالي انساج لري، همدغه رایوفایټا دي، یعنی ښځې دي چې هغه انتقالي انساج نه لري. سټوماټا ایوولد، یعنی کله چې سټوماټا په پاڼو کې انکشاف وکړي، الجیانو انکشاف وکړي، نباتات زخم منځته راغله، سټوماټا منځته راغله. کله چې هغه زخم منځته راغله په لومړي سر کې رامنځته چې سوه لومړی یعنی الجیان وه، له الجیانو څخه به وروسته هرن وورډس رامنځته سوله، یعنی ګلکاني نباتات رامنځته خو، له هغه څخه وروسته بیا موسس منځته راغلي دي. یعنی د نباتاتو په تکامل کې په لومړي سر کې چې منځته راغلي دي هغه الجیان دي، بیا هرن وورډس دي، بیا بالاخره موسس دي، یعنی همدغه ښځې دي. له هغې څخه وروسته بیا نور نباتات منځته راځي چې هغه مثلا لایور وورډس دي، بیا لایکوفایټا دي، سرخصونه دي، همداسې ښکارزڼې او پټزڼې نباتات ورڅخه منځته راځي. یعنی دوی چې دي 523 میلیونه تاریخچه لري کاله. د پاڼو لرونکو ښځو تکامل او انکشاف د دریو ارډرونو لکه برایولس، اندرلس، همدارنګه سپنجلس له جملې څخه دوه لومړني ارډرونه یعنی برایولس او اندرلس دوی ابتدایي جوړښت لري او له هیپاتیکا سره سرګند ورته والی لري. هیپاتیکا هم چې دي ساده نباتات دي، خو د برایولس ارډر بیا د پیچلي سپروفایټ او ګمیټوفایټ درلودونکي وي او انتقالي دستي هم په دوی کې لیدل کیږي. که چیرې دلته مونږ تاسو یو ځل بیا انکشاف د دوی په نظر کې ونیسو، یعنی همدغه ښځه په دې شکل کې بیا په واضح ډول سره معلومیږي. یعنی مونږ تاسو پوهیږو چې د نباتاتو منشأ تکاملي د نظریې په اساس باندې زرغونه الجی دي، یعنی گرین الجی انسیسټرز، یعنی دوی اجداد چې دي، نیکونه چې دي، هغه زرغونه الجیان دي. وروسته بیا ایوالویشن آف کیوتیکل ملټی سلولر ګمیټوګن یا ملټی سلولر امبریوز، یعنی همدغه کیوتیکل د تکامل د نظریې په اساس باندې منځته راغلی سو حجروي نباتات منځته راغله چې د هغو سو حجروي څخه لومړنۍ څه شي وه؟ هرن وورډس وه، یعنی ګلکاڼې وه. د ګلکاڼې نباتات منځته راغله، له هغې څخه وروسته بیا لایور وورډس منځته راغله، یعنی هغه چې ده یعنی ته ورته جوړښتونه لري. له هغې څخه په درېیم قدم کې بیا چې منځته راغلی دي هغه همدغه موسس دي، یعنی څه شي دي؟ همدغه ښځې چې مرته سوته دغه منځته راغلي دي چې دوی خپله نن واسکولر رایوفایټس دي، یعنی په دوی کې انتقالي انساج شتون نه لري. بیا وروسته ایوالویشن آف ډومیننت سپروفایټ واسکولر ټیشو، یعنی یو غالب سپروفایټونه منځته راغله چې هغه انکشاف یې وکړي، کلب موسس ورڅخه منځته راغله، یعنی دا انتقالي انساج لري. دا بیا واسکولر پلانټ سیډ لیز، یعنی دوی انتقالي انساج لري اما په دوی کې تخمونه نشته. همداسې فرنس، یعنی سرخصونه هم منځته راغله، هغې څخه وروسته بیا تخمونه انکشاف وکړي، تخمونه چې انکشاف وکړي له هغې څخه وروسته بیا جیمنوسفرم، یعنی ښکاره زڼې، او انجوسفر، یعنی پټ زڼې نباتات منځته راغله چې هغه بیا واسکولر هم وه، انتقالي انساج هم درلودله، او تخمونه هم په دوی کې شتون درلود. دا منځته راغله. درس تر همدې ځایه پورې و. ستاسو کورنۍ دنده ده همدغه اصطلاحات به تاسو هر یو جلا جلا معنا کړي او په یو ورقه باندې به ولیکئ او ماته به یې واستوئ چې به هغوی کې لومړی چې دغه ارکیګونیا، ډورسو وینټرل ګمیټوفایټ، دارنګه ډایشیس، تالوس، همداسې افلانوسفور، همداسې هموتالیک، هیټروتالیک، همداسې سفرګونیم او ډفلویټ.
له پاملرنې مو یوه نړۍ مننه. که چیرته کوم پوښتنه لرئ کولی سئ چې راته پرېږدئ. تر راتلونکي اتم درس پورې ښه وخت او ښې چارې. خدای مو مل سي.